سلامونه، زه ډاکټر نوید خپلواک یم. نن مو د بحث لپاره مهمه موضوع ټاکلې ده. ډیری ناروغان داسې فکر کوي چې په ستوني کې یو څه نښتي دي، بلغم پاتې دي او بار بار هڅه کوي چې خپل ستونی پاک کړي. ډیری بیا داسې فکر کوي چې له حلقوم څخه یې لاندې ستوني ته بلغم راکوز شوي دي او نښتي دي او هڅه کوي چې دا پاک کړي او یو ډول مزاحمت یې ورته ایجاد کړی. په ستوني کې د یو څه شي د بندېدو احساس کوي. ژر ژر هڅه کوي چې د خپل ستونی پاک کړي. ډیری وخت ډیر زر له بره نه د حلقومو له پوزې نه بلغم راځي ستوني ته او مریض احساس کوي چې دا دلته نښتي دي او دغه بلغم په حقیقت کې هم نښتي وي چې دلته وروسته راځو. ډیری وخت مریض داسې احساس کوي چې ګویا دا خوړل شوې ډوډۍ مې یا د دوی پاتې شونې به زما په ستوني کې نښتي وي. دا په حقیقت کې د مختلفو علتونو نه پیدا کیږي. ډیری وخت ناروغ الرژي لري، حساسیت لري. دغه حساسیتونه معمولا انوایرمنټل یا محیطي وي. په کوم محیط کې چې انسان ژوند کوي، په هغه محیط کې د ځینو توکو د ځینو شیانو سره حساسیت لري، انوایرمنټل، چې په دې کې ډیر زیات د ډست یا ګرد و خاک ده یا دوړې دي چې په هغو کې مختلف ډول مواد د پوزې د لارې د وجود مختلفو سیمو ته راننوځي او د حساسیتونو سبب ګرځي. ډیری وخت د ستوني حساسیت مریض ته دا احساس ورکوي چې ګویا دلته یو څه نښتي دي، یو تخریش یا مزاحمت موجود دی او مریض بار بار هڅه کوي چې دا موضوع د ستوني تخلیه کړي. ورسره ځینې حساسیتونه د خوړو له لارې هم پیدا کیږي. فود الرجي. ډیری وخت ناروغان د شیدو د څښلو سره الرجي لري، د مرچو د عطرونو سره الرجي لري. که چیرې عطر مشام ته راشي هم د الرجۍ سبب ګرځي. همدغه رقم دغه خوراکي توکي که چیرې راننوتل ستوني ته د ستوني مجرا نه تېرېدل، نو دا د الرجۍ سبب ګرځي، د ستوني د تخریش او حتی د ټوخیو سبب هم ګرځي. د فود پایزنینګ د فود الرجي ترڅنګ هغه څه چې نور په دغه ساحه کې د ستوني د تخریش سبب ګرځي، مختلفې بکټریا او وایرسونه دي چې په هغې به بیا بکټریا او وایرسونه دي چې په هغې وروسته غږیږو. ښه، که چیرې حساسیتي موضوع موجوده وي، نو بهتره ده چې د حساسیت ضد درملو نه هم استفاده وکړو او هغه څه چې دغه حساسیتونو سبب ګرځي له هغو جلوګیري وکړو. که چیرې په ګردجن ماحول کې اوسیږو، نو حداقل د ماسک نه باید استفاده وکړو. که خواړه مو پیژندلي وي چې د دغه حالت سبب ګرځي، نو د هغې نه باید پرهیز وکړو، اوایډ کړو هغه خواړه. که تثبیت شول چې بکټریال یا وایرل موضوع ده، ویروس یا بکټریا دې حالت ته رسولي وي، نو انټي وایرل او انټي بکټریال میډیسنز یا دوایي موجوده ده چې د ډاکټر په مشوره ترېنه استفاده کولی شو. بل وضعیت ته موږ پوستنیزل ډریپس وایو. پوستنیزل ډریپس څه معنی؟ دلته ساینسونه موجود دي. د دغه ساینسونو یا خالیګاو التهابي وضعیت یا ساینوسایټس په پوزه کې او ساینسونو کې موجود میوکس ته حرکت ورکوي چې حرکت وکړي. میوکس هغه بلغم دی چې بالاخره حرکت کوي او راځي ګوډ ګوډ ستوني ته راځي. پوست نیزل ډریپ له بره د نیزل اسپیکټ یا د پوزې له جغرافیې نه لاندې دې ساحې ته د بلغم یا د سپوټم غورځېدل. په دغه سپوټم ډیر د میوکس مواد لري. میوکس هغه لزجي او سلیخناکه مواد دي چې د پوزې شاوخوا یې پوښلې ده. همدارقم زموږ د خصبتوریې حتی د معدې دیوال یې هم پوښلی ده. په عفونتونو، په التهابونو، په وایرسي او بکټریال امراضو کې دا له پوزې لاندې ستوني ته راځي او د ستوني کې د تخریش سبب ګرځي. په التهابونو کې ډیری وخت د ستوني ټانسلونو التهاب د ستوني د تخریش سبب ګرځي. هلته د میوکس د ټولېدو دغه میوکس د لزجي یا د سلیخناکه موادو د ټولېدو سبب ګرځي. وبخئ. برونکایټس یا د قصبتوریې او د هغو د شاخو التهاب او عفونتونه ډیر زر د دې وضعیت د منځته راتګ سبب ګرځي. نیمونیا یا سینه او بغل هغه مهمه تکلیف ده چې ډیری وخت په ژمي کې موږ د دې حالت سره لاس و ګریوان کیږو.
د بلغمو زیاتوالی سپورټم او ورسره ټوخی ډیری وخت په دې حالاتو کې بلغم په ستوني کې نښلي او مریض فکر کوي چې ګویا په ستوني کې یو څه بند پاتې دي. ولې د نیمونیا وضعیت یو څه جلا ځکه ده چې مریض پکې تبه هم لري، فیور، اس او بي، شارټنس اف برث یا نفس تنګي هم مریض ورسره لري. همدا رقم کله چې نفس وباسي نو عجیب و غریب اوازونه په شش کې اوریدل کیږي او ورسره د ستوني تخریش. د برونکایټس او د ټانسلایټس موضوع هم د چې تبه به مریض کې وي، د ټولو هډوکو دردونه وي او ورسره په ستوني کې د تخریش احساس. ولې یو څه چې هیڅ مو ورته پام نه وي او په دې موضوع غواړم ډیر وضاحت درکړم، هغه ډیهایډریشن یا د مایعاتو کمبود ده. کله مایعات په وجود کې کمیږي، کله چې زموږ د مصرف کچه ډیره شي او د عاید کچه د اوبو کمه شي یا د مایعاتو. که چیرې موږ اوبه کمې څښو په ورځني ژوند کې نو د ډیهایډریشن سبب ګرځي. ډیهایډریشن یا د مایعاتو کمبود، دغه ډیهایډریشن په وړاندې کامپنسیټري میوکس پروډکشن کیږي، یعنی وجود د دې په خاطر چې د مایعاتو کمبود یې د غوښینو برخو ته یا د وجود نورو مختلفو انساجو ته صدمه ونه رسوي، پر سر یې میوکس را جوړوي او دغه مواد زیاتیږي. په ډیهایډریشن کې لازمي ده چې بیرته مایعات وڅښو، اوبه وڅښو، د مختلفو جوسونو نه استفاده وکړو ترڅو د بدن مایعات پوره کړو. څنګه پوه شو چې زموږ د بدن مایعات پوره دي که نه؟ ګرچې دا موضوع خارج د بحث هم ده ولې مهمه ده. ګوري دوه ټریکس یا دوه لارې یا دوه ټیپس درښیم چې تاسو کولی شئ په هغې وپوهیږئ چې څومره اوبو ته ضرورت لرئ. که چیرې د تشو میتیازو رنګ تک سپین نه و، شایني یا لکه رڼې اوبه داسې نه ولې، زیړ و یا نور رنګونه یې ځان ته غوره کړي ول، نو مایعات کم دي. ډیهایډریشن یوه نښه ده، یعنې د ډیهایډریشن نه بلکې د مایعاتو د اوبو د کمبود نښه. دویم یو بل څه ته باید یو څه نظر اندازي وکړو. ګورئ موږ په څلېرویشت ساعتو کې د تشو میتیازو جوړښت لرو، یورین، ورسره خولې کوو، سویټینګ، همدا رقم لاړې بهوو، سلایوا. په ډکو میتیازو کې موږ مایعات ضایع کوو، همدا رقم په ټیر یا په اوښکو کې زموږ له وجوده مایعات ځي. دا که د ورځې په پای کې ټول سره جمع کړو تقریبا 3 لیتره قدر مایعات موږ ضایع کوو. نو هرومرو خو د 3 لیترو څښل حتمي دي چې دا یا د جوس یا د اوبو یا د چای په شکل باید وڅښو. 3 لیتره مایعات باید په هره ورځ وڅښو او د دې ترڅنګ د تشو میتیازو رنګ هم باید تعقیب کړو. اوبو ته روڼ رنګ دا دلالت کوي چې په وجود کې اوبه پوره دي. که چیرې اوبه هم کمې شي د بدن دفاعي سیستم دلته کامپنسیټري پروډکشن کوي. کامپنسیټري څه معنی؟ مایعات کم شول، میوکس یا دغه لزجي او سلیخناکه مواد زیات تولید شول چې د بدن مختلفې ساحې وپوښي، لکه د ستوني ساحه، د مرۍ ساحه، د قصبة الریې ساحه، چې له بیرونه را روان میکروبونه او ویروسونه صدمه ورته ونه رسوي. ډیری وخت د معدې او د مرۍ ترمنځ شیردان په سمه توګه نه کنټرول کیږي. تیزاب بالاخره له معدې مرۍ ته راځي او له مرۍ اتومات راجګیږي، قصبة الریې او ستوني ته د تخریش سبب ګرځي. دې حالت ته موږ ګسټرو اسافیګل ریفلکس ډیزیز یا ګرد وایو. نو که چیرې تیزاب د معدې نه مرۍ ته راجګیږي او د مرۍ ستوني ته راځي او هلته د تخریش سبب ګرځي او بالاخره له همدې ستوني قصبة الریې ته ننوځي او د برونکایټس او د التهابونو سبب ګرځي، باید دا وضعیت معالجه کړو. او د معالجې دپاره مختلفې لارې چارې دي. لایف سټایل موډیفیکیشن، هغه تغییر او تبدیل چې په ورځني ژوند کې لرو له هغې واخلئ تر د درملو تر استفادې پورې. لایف سټایل موډیفیکیشن. که علت د دې حالت نیمونیا سینه او بغل او سینه او بغل باید معالجه کړو. که حساسیتونه و حساسیتونه هم باید معالجه کړو، له منځه یې ویسو ترڅو موږ دې وضعیت سره مخ نشو. یو څه چې مهمه دي زموږ په ټولنه کې، هغه ځینې ناروغان احساس داسې کوي، سنس یو فیل یو احساس لري چې گویا زما په ستوني کې یو څه نښتي دي، حال دا چې هیڅ هم نه نښتي، نه سپورټ هم موجود وي، نه کوم بلغم موجود وي هغه ځای کې، نه میوکس موجود وي دغه لزجي او چسبناک او سلیخناکه مواد، بلکې مریض احساس داسې کوي. کله چې تاریخچې ته ورځو پوښتنه ترېنه وکړو آیا زر غوسه کوې؟ بله ډېر زر غوسه کېږم. غوسه کې لړزېږې؟ بلکل غوسه کې لړزېږم. د رواني ناروغۍ هغه ګراف یې لوړېږي او مختلف علائم لري د ژور خفګان.
په داسې حالاتو کې یوازې حس موجود وي، احساس موجود وي چې دا یو مزاحم مخرب احساس ده. انټي ډیپریسنټس او بیهیویر تراپی مهمه ده. انټي ډیپریسنټ هغه درمل دي چې ډیپریشن او دغه سټرس او انګزایټي کنټرولوي، او په ټوله کې د مریض سر باید خلاص شي، ورته وویل شي چې هلته هیڅ هم نه دی بند پاتې، بلکې ته احساس داسې کوي. ځکه ډیری وخت په رواني تکلیف مبتلا ناروغان بیا دې حالت ته اطلاق کوي چې ګویا موږ د مرۍ په سرطان باندې مبتلا شوي یو، ځکه داسې یو شی مو هلته په ستوني کې نښتی ده. همدا چې یو سمپل رواني ناروغي وي، ده تشویش وړ نه وي. مننه.